السلام علیکم اسماعیل بھائی خی حالات ښه دي داسې چل به وکړې که نه شارټس به څنګه خېجې نو کله چې تا یوټیوب ایپ ته راشي که نه او په دې کې لاندې وګورې نو دلته دا پلس بټن دا خیال لرې دا پلس بټن چې ته کلیک کې مطلب کله یې ټپ کې صحیح ده نو دلته لاندې درې اپشن دي ګوره یو د ویډیو اپشن دی یو د شارټ اپشن دی د لایو دی او د پوسټ دی که نه نو ته به د شارټ طرف ته راشي داسې مطلب داسې سکرول کې که نه د لیفټ سایډ ته یا رایټ سایډ ته نو دې شارټ طرف ته چې ته راشې نو ته دلته شارټ ډایرکټ شوټ کولی شي خو که ته ډایرکټ نه شوټ کې اکثر د خلکو سره موبایل کې که نه نو هغه به څنګه اپلوډ کوې نو دلته دا ایډ بټن دی نه د ګس طرف ته نه دی ایډ دا ایډ چې ته وګورې نو دلته ستا سره په موبایل کې چې څومره شارټس دي یا ویډیوګانې دي که نه هغه به تا ته شو شي د هغې نه به یو ویډیو سلیکټ کړي لکه زه دا اولنی ویډیو دا یو ما سلیکټ کړه صحیح ده دلته اوس اپشن راځي نیکسټ دا نیکسټ به ته ووهې نو دا اوس ګوره هغه شارټ ته څونه سلیکټ کړې د دې ځای نه ته دا سلیکټ کولی شي که ستا سره ویډیو ډېره غټه وي که نه نو ته کمولی شي صحیح ده دې ځای نه مطلب یو مخصوص ځای ته ته راغستلی شي د ویډیو چې کله تو کنفرم یې چې بس دا ویډیو ما سلیکټ کړې ده او پوره ده نو دلته به دا ډن وهي کله چې ته ډن وهې دلته را پروسس سټارټ شو ګوره دلته زموږ سره یو بل انټرفیس رالی صحیح ده په دې ځای کې مختلف څیزونه دي لکه ګوره ته پکې دلته دا ډبل ای لیکلی دی که نه دا کیپیټل او سمال ای لیکلی دی دلته پې تر پاسه لیکل هم کولی شي کار څه پې لیکې صحیح ده یو خو دا خبره ده بل دا د دې نه علاوه دلته ستا سره فلټر دي پکې مختلف فلټر خو دا زما په خیال چې دومره ښه اپشنز نه دي ستا لپاره صحیح ده د بګینر دپاره یا ایون ته پکې یو سټیکر لګولی شي ښه یا پې د پاسه پې هم خبرې کولی شي او دلته دا یو مایک شانتې بټن دی نه د پاسه پې خبرې کولی شي دا ریډ بټن چې ده دا سره بټن دا به ونیسي او خبرې به کوي صحیح ده مطلب وایس اوور چې خلک څنګه کوي که نه د دې نه علاوه ته داسې چلو کې که انکیس ته دلته لیکل کې چې زه یم لیټس سې زموږ سره دی وډن سمثینګ بس لکه دا تاسې څه دې پې لیکله صحیح ده یا دې پې په اردو کې لیکله نو ځان ته به دلته ډکشنري چینج کړې په اردو کې به لیکې صحیح ده او د دې نه علاوه دلته زموږ سره مختلف ګوره دلته دغه هم دی صحیح ده فونټ فسره دي مختلفو صحیح ده که نه نو په دې انداز باندې ته په دې کې لیکل کولی شي چې کله ته لیکل نو مطمئن یې دلته کلر وغیره هم چینج کولی شي کلر ولا چینج کړي صحیح ده یا ریټکس دا سټایل چینج کړي او یا سایز غټ کړي کچ کړي صحیح ده نو ډن به بیا وهي د دې نه علاوه اکثر پې خلک ساوند ایډ کوي میوزیک چې ورته موږ ویلی شو که نه نو دا ایډ ساوند بټن دغلته ده د دې ځای کې هغه ساوند خلک سلیکټ کړي مختلف ساوندز دي تاسو سرچ کولی هم شي هغه زه په دې ټایم کې نه ایډ کوم صحیح ده زه په دې ویډیو کې سمپل ساوند شته دی نو زه پکې بل نه ایډ کوم چې کله تا ساوند وغیره ایډ کو نو دلته بره وګوره که نه دا وړوکی مایک دا بټن ده که نه دا بټن چې ته ووهې نو په دې کې ته هغه ساوند چې مطلب ستا په دې ویډیو کې کوم ساوند دی که نه هغه ته سیوا کولی شي کمولی شي د دې نه په پرسنټیج کې صحیح ده کله چې ته دا ټول سیټینګ وکړې که نه بیا به نیکسټ ووهې د ټول نه امپارټنټ کم فیچرز چې دي هغه دلته دي په دې ځای کې دي صحیح ده د ټول نه اول خو به د خپل شارټ له یو ښکلی ټایټل ورکړي صحیح ده یو مزیدار ټایټل به ورکړي ښه لکه زه به اوس وایم چې لکه لیټس سې دا خو هسې یو ساده دغه دی که نه ویډیو ته زه دلته اوس وایم لکه لیټس سې شټرینګ او آیډیا داسې یو دغه مول ورکو صحیح ده یا مختلف ورکولی شي صحیح ده د هغې سره بیا تو پکار دی شي هیشټیګز ورکړي صحیح ده لکه کنسټرکشن شو خو بهتر دا چې ته دلته هیشټیګ ورکړي لکه شارټس داسې هیشټیګ ورکړي صحیح ده شارټس ویډیو یا ولا سمپل شارټ ورکړي صحیح ده نو داسې هیشټیګ یې پکار چې ته ورکړي ښه بل دلته ویزیبیلیټي ده نو ویزیبیلیټي که انکیز تو وایې چې زه دا وروسته ایډیټ کوم په وای ټي سټوډیو کې نو دا انلیسټډ په دې ځای کې وساتې ښه خبره ده ښه خو زه وایم چې بس پبلک یا که ته وایې چې زه انکیز دا سکیجول کوم د سبا دپاره د بل څه دپاره بل سبا دپاره صحیح ده نو دې ځای کې نه تو هغه تاریخ سلیکټ کولی شي بیا چې اوکې ووهي نو هغه ټایم سلیکټ کولی شي که نه اے ایم پی ایم وغیره دې څیزونو کې فلحال تو چونکې بګینر یې که نه تو ډایرکټ پبلک سلیکټ کوه صحیح ده دلته دې ځای کې نه لکه لیټس سې دلته زموږ سره دی دا پبلک نو پبلک سلیکټ دی ښه د دې نه علاوه ته دلته وګورې آډینس کې دی دا اټ از نټ میډ فار کیډز مطلب په دې کې کیډز نشته یا ته دا مور ووهې که نه نو دلته پکې ډسکرپشن ایډ کولی شي په ډسکرپشن کې هم که ته هیشټیګ ایډ کې ښه خبره ده صحیح ده لکه شارټس شو یا که ته ایډ ډایرکټ ووایې که نه یو مشهور دغه دی لیټس سې یو مشهور بل پیج دی هغه پکې ته منشن کړي نو ښه خبره ده که د هغې ویډیوګانې څوک ګوري نو ستا دا به ورته بیا راځي صحیح ده د
د دې نه علاوه دا نور څیزونه هم دي لکه پلی لیست ته که ته ایډ کې یو پلی لیست ته بالکل ایډ کولی شي صحیح ده خو بهتر څیز چې دی که نه هغه دلته که ته وګورې دا ټیګز دي صحیح ده نو دا ایډ ټیګ به ووهې په دې کې زه اوس وایم لکه چونکې زموږ ټایټل کې چې څه دي که نه هغه څیزونه به پکې زه لیکم لکه شټرینګ شو کنسټرکشن شو شارټس شو یعنې دا هیش ټیګ دی صحیح ده یا که ته سیلینګ وغیره کې صحیح ده د هغې آیډیاز تا ورکړي خو دا به ټایټل سره ریلیټډ خبرې ورکوي صحیح ده دا هغه ټیګز دي کله چې یو کس سرچ کوي په یوټیوب باندې یو څیزو نو دلته کم ټیکس چې تا ورکړي دی هغه به مطلب ستا د ویډیو ریکمنډ کوي هغې کس ته صحیح ده دا خو لکه ما اوس ډفرنټ ټیګز ورکړه ته به د خپل ویډیو د ټایټل مطابق ټیګز ورکړې ټیک ده کله چې ته را ټیګز هر څه ورکړې بله خبر دا ده چې دلته دا سمال دا یو پین شانتې دی دا چې کله کلیک کړي نو دلته ته تبنل سلیکټ کولی شي صحیح ده تبنل هغه ځای سلیکټ کړم چې بهتر ځای وي صحیح ده لکه دا داسې زما لیټس سي دا ځای سلیکټ کو په دې تبنل کې هم ته دلته لیکل کولی شي صحیح ده یو ښکلی تبنل جوړولی شي دا بیا اوکې کې او کله چې دا هر څه ډن شي نو دلته اپلوډ شارټ به ووهي دغه شارټ سره دا اوس اپلوډ کیږي دلته د خپل پروفایل ته که ته راشي ان کیس او یور ویډیوز وګورې که نه نو په دې ځای کې دا اپلوډ کیږي ښه ګوره دلته دې ځای کې دا ګورې اپلوډینګ که نه 51% شوی دی ښه د دې نه علاوه کله چې دا اپلوډ شي که نه ته دلته وایټ اسټوډیو ته راشي که ته یې زه پکې ټیکس چینج کوم مختلف څیزونه پکې نور چینج کوم که نه نو هغې ته به راشي صحیح ده زه دلته را چینل لکشن سویچ کوم زما چینل دا دی چونکې دلته د کنټینټس ته چې راشي که نه دلته لاندې دا کنټینټ لیکلی دی که نه او دلته ستا هغه شارټ دا دی روان دی خیږي مطلب اپلوډ کیږي ته چې دا کله کلیک کړي دلته را بره پنسل دی نه د پنسل باندې کلیک کړي نو هغه هر څه پکې ته ایډیټ کولی شي هغه ټیګ شو ټایټل شو د ویډیو که نه مختلف څیزونه پکې ته دلته چینج کولی شي ښه نو که هلته دې انلیسټډ وخېجول او دلته چینج کړه ډېره ښه خبره ده ټیک ده نو دا یو طریقه وه یو شارټ طریقه وه چې ته به شارټس یوټیوب ته څنګه خېجې ډېره مهرباني